ډېر قرضدار یم، او د ملا مې 15 اپریشن دي، 15 اپریشن دوران کې هارت اٹیک راغی، او صرف متصل فالج راغی. دا دوړ خپې زما شلی دوړ دوړ خپې پدې د کور د چلو ایست ترتیب نشته دي. صلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن في المال لحقا سوى الزكاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سوشل میڈیا سرا تعلق لرون کو اور مسلمانان ورونو خپل مینوالو تا او عام مسلمانانو تا نن یو پیغام ورکوم چې دنیا کې د مسلمان یا د انسان یو صفت داده چې په غمزه پلی انسان او په دردی دلی انسان باندې به انسان دردیږي. کل چې په یو مسلمان حادثه راشي، په کار دادا چې داغه گاونډیان، داغه رونه عزیزان، داغه د قوم کلی خلق هغه غریب سره مالی تعاون وکړي، د هغه بوج په خپل سر باندې واخلي او داغه نه بوج کم کی. دا د مسلمانانو یو طریقه ده او د مسلمانانو یو مستقل ذمہ داری ده. حدیث کے مرازی رسول اللہ مبارک فرمائی، ستاسو پا مال کی دا زکاة دا علاوہ ہم دا اللہ حق شتا چھے آغا بتاسو غریبانانو تور کوئے. اگدے خبریں نہ کہوں، زمون دارور قاری حکیم اللہ جان سے دا کالو خان دا کلی دا ذلہ ثوابے سر تعلق لرون کے یو عالم دین دے، قاری دا قرآن دے، حافظ دا قرآن دے، دوب ډیر اوږدې بیماری تیرې کړي دي، ډیر زیات افریشنونه کړي دي، په الحال د اخپې هم کار نکی، شلی قسم دي. په هغه سلسله کې د په هسپتال کې درې سلور کالو نه دی هسپتال سره په خپل مرض په وجه باندې تړلې دی. د کور حالات هم ډیر د غربت دي، مالی هیڅ وس نه لري. دیو جنغ کم خلق له الله استعداد ور کړی دی، مال ور کړی، ډیر خلق د ترازی د سوشل میډیا، خو چونکه دا عالم دین دی، قاری دی، د ته وی چیرې مونږ درنه ویډیو کو تا سر به خلق تعاون کی. خدا سيزونه ټول دومره بدنام شي وي چې ټول پکې دو نمبرې چلیږي، ار سړې ور کې خپل نمبر ور کی او بیا پیسې هغه ترازی آج کم متعلق مریض او حاجتمند وی هغه دک کسې پاتې شي. نو د نت پستر گچ سمر کتون کی مسلمانان دی، داو گنے چدا یو مسلمان رور دی زمون ستاسو، پدر آغل غم مون تاسو خپل غم گنو، انتہائی قرضونو کے مبتلا دے، ددن دا سی سوک رشتہ دار شتا، نئی دا سی سوک مینوال او ملگر شتا چی آغد دد دا قرض او دد دا کور دا پریشانو بوج پا خپل سر واخلی. دی که دی بالکل یواز دے، بس یو دا اللہ رب العالمین اسرائی دا. من تاسو مسلمانان پا دی وجہ چی یو موحد دے، پا دی وجہ باندی چی دا قرآن قاری دے او دا اللہ دا کتاب عالم دے او ضرورت مند دے، انتہائی قرضی دی پی چٹول حال دا ویلو ندے پی ویڈیو اگ دیگی. خو بس ہر اغا سڑی چی اغا وس لرلی شے، طاقت لرلی شے، او دسر سمر تعاون اوکے، یو بم رب العالمین دنیا کے خوارینا اللہ بم زلیلکینا او اللہ بم دچا محتاج کینا، دویم رب العالمین با آخرت کے ہم او دنیا کے ہم دا دے بدل در کی. دے دو نمبر تاسو تا پر سکرین باندے دے ملگری لکلے دے 0356888852 دا دے دی نمبر دے، دا دے شخصی نمبر دے، دا ایزی پیسے نمبر دے او دا دے شخصی دے. دیکھ زمون نمبر ورکولو تا ہے سجت نیشتا، سوک چرا بیتا کوئے دک کا نمبر دے تلیکلے دے، دا دستاسو او دا اللہ او دا دو ترمین زمو عمل دا، بس دے دے او اللہ دے او تاسو ہے. چاچی
د سره د وس مطابق زر روپے هم امداد کو د قرض لند کو یا کسوک داسې چې د د کور د خرچې ذمہ داری زمو په مینوالو کې مسلمانانو رونو کې اغستې شه رونو چا چې د یو مسلمان په حق کې الګي دو نو الله رب العالمین د اغا د ضروریاتو په پورا کولو کې ولګي. حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین د بندگانو ضرورت تر هغه پوری پورا کوي تر څو چې دا مسلمان د خپل رور په ضرورتو کې لګیا دی. رونو وګدیو خبرو ته هیڅ ضرورت نشتا. دا یو نیک دیندار انسان دی، دا سه رضی ته دی الله هیڅ را نولی. کم رضو ته چې زمونږ دا ځنې غریبانان رونه دي، هر ځای چې غریبانان دي خپل وسو تعاون کوي. اے مالدارو دا ټکی یاد ساته، پتا سنن امتحان دے. اے مالدارو دا قیامت پا ورز با ستاسو گریوان ویو دا داسی غریبانانو بغاڑوی، دا با هم دا چا گاونڈوی، دے با هم دا چا کلیوالوی. لعنت شا پا آغا خلقو باندے چھ دیر خو خوراکونا خو کوی، دیر خو سہولیات ور سردی، خو دا آغا پا کلی کی، دا آغا پا زلکی، دا آغا پا علاقہ و دا آغا پا گاونڈ کی داسی یو عالمی دین و قاری سڑے دے چھ آغا خپل خرچ نشی سر تکولے. کشران ماشومان بچی دی، حص د آمدنی ذریعه نشته، بس صرف په خپل کور کې اوسی. ګرانو مینوالو، په کار دا چې د دې سړي د عزت په دې وجه چې مسلمان دی مونږ تاسو خیال وساتو. راځئ چې وورو د خپل رور سره مختصر دوه درې خبرې وکړو او بیا به ان شاء الله الرحمن مونږه اختتام کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ما چې کمی خبرې وکړې مسما ته خدا یادې وي. امید ده چې ستاسو به په دې ما سره اتفاق وي. کم خلک مینوال چې تاسو سره تعاون کول غواړي او ستاسو د غریبۍ مطابق او هغې د خپل وس مطابق لس شل روپۍ تاسو سره تعاون کوي، د هغې دپاره تاسو الله ته څه دعاګانې کوي؟ بس زه به دا دعاګانې کوم چې ما ډېر قرضدار یم او د ملا مې پنځه اپریشن دي. دا اپریشن د پنځم اپریشن دوران کې هارت اٹیک راغی او صرف متصل فالج راغی. دا دواړه خپې زما شلی دواړه خپې. په دې وجه زه ماته ګرځېدو کې ډېر تکلیف وي، کار روزګار نه وتیم، بیخي وتیم او نور څه کور څه د کور د چلو هیڅ ترتیب نشته دی. زه به دا دعاګانې کوم چې څومره مونږ سره امداد کوي، څومره مینوال دي مونږ سره امداد کوي، بس دا امداد دي د هغې په هغه ځای کې پکار کړي چې کوم ځای کې ډډه لګي او بلې ساسره نه وي. ګرانو مینوالو، د زمونږ د قاری حکیم الله جان صاحب د دې ورور په دې لږو خبرو باندې به اکتفا وکړو. فیصله به الله ته وسپارو. بس تاسو د دو د الله تر منځه واسطه ده او چې څوک هم څه وس لري په څه طریقه د ده نمبر مو درکو، د سره تعاون کولی شي، د سره رابطه کولی شي. د ده دا بوجونه، قرضونه، د کور پریشانې دا په څه طریقه باندې ختمولی شي، نو د ده په نمبر باندې د سره رابطه وکړي. الله رب العالمین مو ټول حاجات او ضروریات د خپلو غیبی خزانو نه پوره کړي.